د پاکستان د ملي امنیت سلاکار موید یوسف د یو لړپوړي دولتي پلاوي په مشرۍ د افغانستان سرپرست حکومت له چارواکو سره د خبرو اترو لپاره کابل ته رارسېدلی دی. د اسلامي امارات ویان مرستیال انعام الله سمنګانی ویلي چې د افغان او پاکستاني پلاوي ترمنځ خبرې اترې پیل شوي دي. د سمنګانی په وینا په دې لیدنه کې به د دواړو لورو پر بېلابېلو مسایلو خبرې اترې وشي. همدارنګه وړاندې تر دې ټاکل شوی وه چې نوموړی د روانې میاشتې په 13مه کابل ته راشي، خو د نامعلومو دلایلو له امله یې سفر وځنډېد. موید یوسف وروسته تر هغه کابل ته راځي چې پر ډیورن کرخه د اغزن تار لګولو پر سر د افغان او پاکستاني پوله ساتو د نښتو سربیره د پاکستاني طالبانو تحریک هم له پاکستان څخه پر ډیورن فرضي کرخه باندې د لګول شوي اغزن تار ټولولو غوښتنه کړې ده. داسې مهال چې پاکستان تل د افغانستان په کورنۍ چارو کې په لاسوهنې له ترهګرۍ په ملاتړ او افغانستان ته د ترهګرو په استولو تورن دی، د ملي امنیت سلاکاري وای لا هم افغان خاوره د دوی پر ضد کارول کیږي. ښاغلی یوسف د طالبانو د بیا ځلې واکمنېدو په اړه ویلي چې پاکستاني دولت جنګ ځپلي افغانستان ته د طالبانو د بیا راتګ په اړه بشپړ خوښ نه دی. درنو لیدونکو، د څار په نننی پروګرام کې په همدې موضوع باندې دم کیږو، باس او خبرې اترې پې کوو چې راسره په باس کې میلمانه هر یو سید بلال احمد فاطمی له لندن نه سیاسي فعال او حقوقي کارپو، همدارنګه هاشم دانش به له ترکیې نه راسره د سکایپ په کرښې، او د دې تر څنګ به آزاد خبریال طاهر خان هم له اسلام آباد نه موږ سره په خپرونه کې، او همدارنګه صلاح الدین سیدی سیاسي فعال به له لندن نه هم موږ سره په خپرونه کې وصلي. خو په سر کې ټولو ته ښه راغلاست ویو میلمنو ته. لومړی پوښتنه د ښاغلي فاطمی ته متوجه کیږي چې بالاخره د دومره لانجو وروسته چې لا هم لا پرتې دي د افغانستان او پاکستان ترمنځ، د پاکستان د ملي امنیت سلاکار رزي د اسلامي امارت سرپرست حکومت له چارواکو سره ګوري او دغه لیده کاته پیل شوي دي، خو دا چې د دوی ترمنځ مهم مسایل څه کیدای شي، په کوم مسایلو باندې دوی خبرې اترې کوي، راځئ په سر کې ستاسو نظر اورو ښاغلی فاطمی. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمند جلیلی صاحب او ستاسو قدرمند میلمانه ډاکټر صاحب سعیدی، دانش صاحب، او ډیر قدرمند میلمه زمونږ طاهر خان، ټولو ته د سلامونه احترامات تقدیم وسي، او زمونږ قدرمند و درنو او لیدونکو ته دي. جلیلی صاحب، زه باید داسې یو کار وکړم چې مخکې دې نه زه په دغې موضوع تم شم که موږ اوله کې شخصیت وپیژنو چې دا شخص چې راځي دا څوک دی، په کوم مقاصدو راځي او پروګرام څه دی. موږ ته دا سوال اسانه کیږي چې موږ پوه شو چې پروګرام د چا دی او سر کوم خوانه دی. که موږ موید یوسف وپیژنو چې موید یوسف څوک دی او دا د پاکستان د امنیت سلاکار څنګه دی، نو زه به لنډه یو پیژندلګونه د ده سړي تاسو ته وکړم چې د افغانستان ملت دا وپیژني، چې کله دا موږ تاسو دی وپیژند بیا پوهیږو چې د راتګ هدف څه دی. ډاکټر موید یوسف په خپله یو پاکستانی دی او د عالي تحصیلاتو لپاره امریکې ته تللی دی، او د 2008 تر 2010 پورې دی د فریډریکس اس پاروډي سنټر فار د سټډي آف لانګر رینج فیوچر کې چې دا د بوسټن یونیورسټي د ریسرچ یو څانګه ده، د دنه د خپله ماستري او خپل ډاکټورا ترلاسه کړې ده. د ده تخصص په دریو رشتو کې دی: پولیټیکل اکانومي، ډیفنس اکانومي، او کاونټر ټریزم چیلنجز، یعنی د ترهګریز په مقابل کې څنګه دغه مقابله وشي، د دفاعي اقتصاد څه شی دی، او سیاسي اقتصاد څه شی دی. دا یې د تخصص دی. د مخکې له دې نه چې پاکستان ته راشي، they the director of South Asia program at the US Institute for Peace. The امریکای په دغه اداري ډایرکټر پاتې شوی دی. د ده نه مخکې د ایسوشیت وایس پرزیدنت فار ایشیا، یعنی د ټول آسیا لپاره دی، د انسټیټیوټ فار پیس آف واشنګټن ډی سي کې دی پاتې شوی دی. د ده په عین حال کې چې اوس فعلاً د دلته پایس د سلاکار د امنیتي مسایلو دی، دی په
د اسلام آباد په اسلامیک یونیورسيټي کې د ستراتیژیک اند اکنامیک پالیسی ریسرچ او پاکستان کې دی هم درس ورکوي او هم هلته دی غړی دی دغه او د خپل د ډاکټورا د باسن یونیورسيټي نه اخیستی او په عین حال کې دی فیلو فاطمه سپ په بخنه سره چې دا فرصت هم دومره ده کلن راشه زما پښتنه ته ښه لنډه دا مهم چې د کتابونو لیکلي دي یو کتاب دی Getting It Right in Afghanistan څنګه د صحیح دریس په افغانستان کې اختیارولی شو او د بل په عین حال کې د کنسلټنت دغه د مشاور دی د ایشین ډیولپمنټ بانک ورلد بانک یونایټیډ نیشن ډیولپمنټ پروګرام او د سټاکولم پالیسی ریسرچ نو دا ټکی تاسو په دې وایم چې د څخه لنډې درته ووایم چې دا تاسو باید داسې وپېژنئ چې څنګه زلمی خلیلزاد په افغانستان کې دی دا د پاکستان زلمی خلیلزاد دی د نن نور واجب تاسو به انشاءالله تاسو ته خلاص چې اتمن لیدونکو ته هم واضح شوی د فاطمه صاحب او د پاکستان کې د زلمی خلیلزاد دی یعنی د هلته هر شی چې کوي د پاکستان لپاره نه کوي بلکې د امریکای لپاره کوي ځکه د دغه ځینې چې لیګل شوی دی په خاص تنخواه او په خاص دغه سره د وظیفه داده چې د افغانستان ته راځي تاسو دا فکر مکوئ د پاکستان د خوانه راځي د ته حتما څه هدایت ورکړ شوی دی او څنګه چې تاسو یعنی پاکستان زلمی خلیلزاد راغله پاکستاني زلمی خلیلزاد دی او ماته څه ویل چې دی خوسته غواړي څه غواړي فاطمه سي وس راځم چې اوس تاسو خپل مرد مقابل و پیژند د درې غټ کتابونه لیکلي دي چې درې وړ کتابونه ګوره دي منطقي سره ډېر اساسیت لري څنګه یو نیوکلیر دغه مملکت کنټرولولی شي افغانستان په څیر کوم تاسو ته ویلي او هغه کتاب نوم یې د بروکن پیس ان نیوکلیر انوایرنمنت یو اس کرایسس مینجمنت ان ساوث ایشیا دا ګوره دا چې دلته راغلی دا د خاص دغه مطالعات لري دا چې افغانستان ته راځي دا د پاکستان د خوانه ناراضي دا د څنګه زلمی خلیزاد وس لری شو کنه اوس بل زلمی خلیزاد درته مطرح هغه برازي تاثیر بکینی خبرې بکې ستا ټول پلان تانه چې اخلي ال دی به ورکی نو دغه په خپل خبرو کې پرون دا ویلو چې د پاکستان دغه تبانی چې کومه ترګری زملی کیږي د ټول دلې د افغانستان کې فعالیت لري او دا ټول د ترګری زملی دقیق دقیق bale bale د دې د فانا کېږي نو د دې راتک د زده دی چې دا به نه تر هغه دي مسایلو باندې به خبرې کوي بلکې دا د افغانستان په اقتصادي او امنیتی مسایلو باندې به هم خبرې کوي او دا د افغانستان کې چې څوک دي هغه ته هم معلومه ده هغه ته مخکې نه پیغامونه ورکول کېږي چې دا سړی تاسو ته راځي دا په کوم حیثیت راځي او سره کم راځي کله سره نور غړي یا غړي دومره مهم نه دي او کېدې چې د اختصاصي ځنګړې ناستې مو کې شاید یو ظاهري د میډیا لپاره عمومي ناسبه کې چې فلاني وزیر سره د وکتل حیات داو مګم دا کې د شي ځنګړې ناستې وو کې خصوصي ناستې وو کې او هغه ناستې کې په فاطمه صاحب خود سنه چې د امریکایي زلمی خلیلزاد غوندم بیا تیر باسي یار هغه زلمی خلیلزاد خو تیر نه ایست لوزه کې چې موږ تاسو خو د امریکای رانويست له افغانستان آزاد شو اسلامي امارات راغې نو کدا چې تیر وته نو بیا سره بل وو کې غډیره خبره ده چې د راشي او کومکونه راوړي افغانستان ته په رسمي ته مو پیژني او یو نوې معاهده را سره وکي دا خو به موږ ورته وایو چې خر اغلاس موږ به هرگز دا شرط نکو ځکه چې زلمی خلیلزاد د سیاست فکر کوي تاسو په دې فکر کوم چې امریکا چې څوک را لیږي د پیام سره بدون د پیام او اسمن د چې راځي دا خو دا مسله چې خبره دا ډیورن کرخه باندې دا خبره دا دغه دې فاطمه صاحب اجازه راکړئ چې د نورمال مانو سره تم شو چې دیو څوي دانش صاحب تاسو په دې برخه کې څه وی خپل موید یوسف دغه خبره د ترهګری په تړاو باندې کړی ده چې د افغانستان په خاوره کې لا هم وي منظم ترهګری ډلې شته ده د موید یوسف دراتک هغه مهم موارد څه کېدای شي څه د پاره راغله ده څه غواړي سلامونه نیکی هلی تاسو ته د باسکټونوالو او تخنیکی همکارانو ته فاطمی صاحب خبرې بالکل دقیق او په ډیر واضح ډول سره د یوسف تشریحات وکړه او دا سړی په ډیرو ارسو کې ډیر با معلوماته او ډیر کارکوشته سړی دی او دا سړی د افغانستان
د خغلی دانش سره تخنیکی ستونزه ده چې د حل شي نو بیا به بیا ور وګرځو. دانش صاحب زمونږ غږ لرئ؟ موږ سره بس کې آزاد خبریال طاهر خان هم شته دی. خان صاحب، که تاسو د فاطمې صاحب خبرې اوریدلی وای چې پاکستانی زلمی خلیلزاد راغلی افغانستان ته، او دغه کس چې راغلی دی دا د امریکی استازیتوب کولی شي، تاسو پکې څه وایئ؟ مننه ستاسو ما ته د بلنې راکولو پروګرام کې، او ټول ملمنو ته سلام، تاسو ته سلام، تاسو کتونکو ته زما خو یو خپل چې کوم یو عادت دی، زه اکثر د محترمو ملمنو په سرګندونو باندې زه لکه کوشش کوم چې خبره ونه کړم، لیکن تاسو رانه تاسو کړ نو زه به ضرور تاسو د پوښتنې جواب درکوم. او ډېر په احترام، د فاطمې صاحب خبرې ډېرې خوندورې وې، او یقینو کې چې ځینې معلومات د موید یوسف په اړه باندې ما هم د فاطمې صاحب نه واورېدل او لږ مې یاد هم کړل، لیکن یو خبرې سره به زه ډېر زیات په احترام اختلاف وکړم خپل محترم فاطمې صاحب سره چې دی به د امریکا په وینا تللی وي. زما نظر دا دی چې دا وخت امریکا اوس پاکستان ته طالبانو سره یا د طالبانو اسلامي امارت حکومت سره به د چا ملګرتوب یا همکاري یا تعاون هغې ته به اړتیا او ضرورت نه وي، ځکه چې که تاسو وګورئ د طالبانو د حکومت د جوړېدو وروسته د طالبانو او د امریکا ترمنځ خبرې شوې دي. په اکتوبر کې وشوې رسمي خبرې په دوحا کې، بیا په نومبر کې وشوې، بیا چې کله د امریکا ځانګړی استازی په دسمبر کې په اسلام آباد کې و د اسلامي هیوادونو د همکارۍ د تنظیم او آی سی په غونډه کې، هغه په څنګ په هم شوې خبرې، او څو ورځې وړاندې تاسو کتل چې په ناروې کې په اوسلو کې هم د امریکا او د طالبانو جلا خبرې وشوې، او د اوسلو په غونډه کې پاکستان ته بلنه نه ورکړل شوې. نو معنا دا ده چې اوس ګمان نه کوم چې امریکا ته یا د هغې متحدینو ته به د پاکستان ضرورت وي د افغانستان لپاره. تاسو وګورئ چې د امریکا نوی حکومت چې جوړ شوی دی یو کال خو وشو، لیکن په دې یو کال کې د پاکستان او امریکا ترمنځ اړیکې ډېرې خرابې دي، ښې نه دي، او پاکستانیان ګیلم کوي چې د امریکا ولسمشر ټولې نړۍ مشرانو ته ټیلیفونونه وکړل، پاکستان عمران خان ته نه دی کړی، صدر اعظم ته نه دی کړی، نو چې نه یې کړی ټیلیفون نو معنی به وي. داسې ماته یادېږي چې کله امریکا ته ضرورت وو نو په یو کال کې ډونلډ ټرمپ عمران خان سره درې غونډې کړې دي، چې دا هم د پاکستان په تاریخ کې اول وار وو چې د امریکا یو مشر هغه د پاکستان وزیر اعظم سره خبرې کوي، ځکه هغې ته اړتیا او ضرورت وو. او کله به چې په ټلویزیونونو کې مخکې بحث کېده نو موږ به چې خبره کوله نو بیا به ځینې افغان وروڼه زموږ نه خفه شول او وایي چې نه، امریکایان خو زموږ اتحادیان دي او اشغال نه دی، او دا د وخت اوس هغه ملګري دا خبره خپله کوي چې امریکا ورسره خیانت وکړو افغانستان یې په داسې حالت کې پرېښود. نو دې سره زه اختلاف لرم، خو ډېر په احترام باندې فاطمې صاحب سره، لیکن دلته چې موږ اورېدلي دي، ګوره پاکستانیانو د موید یوسف ته سفر په اړه باندې څه نه دي ویلي رسمي، بالکل نه، مخکې ویلو چې کله تاسو ذکر وکړه سفر وځنډې نه اوس ویلي دي، لیکن بیا موږ چې کوم معلومات کړي دي، یو خو پاکستانیان دا خبره کوي چې کوم بشري د دوی 15 ارب روپۍ اعلان شوې د هغې ویشل تقسیم افغان مشرانو به تپوس کی، لکه دغه رسمي چې کوم مونږ چا سره خبرې کړې دي رسمي اعلان نه دی، لیکن پاکستانیان دا خبره کوي. نو بشري خبره ده، د مرستو خبره ده یو، او دویم ده دا خبره درست تاسو موکړه چې په کرخه باندې کوم مشکل پیدا شوی او ترنګلي حالت وو، بیانونه راغلي، بیا دواړو غاړو اتفاق کړو چې په خبرو کې به دغه مسله به لګه دا چې کوم ترنګلي حالت دا به څنګه سوړ شي، دا به څنګه نارمل حالت ته راشي، دا موضوع خبر. درېمه خبره پاکستان لپاره چې کوم مهم ده، هغه د پاکستانی طالبانو په حملو کې په رستو کې زیاتوالی دی. د دسمبر په 10 چې کله پاکستانی طالبانو اوربن چې کوم شوی یو میاشت په هغې غضبونو نه هغې انکار وکړ نو حملې زیاتې شوې دي. نو هلته چې پاکستانی طالبان حمله کوي، خان صاحب د هغې تړاو د افغانستان سره څنګه تاسو ورته متوجه کوئ؟ پاکستان د طالبان دا نه مني. 13 ورځ چې کله د پاکستان دا څنګه چې فاطمې صاحب ذکر مو کړ د موید یوسف د 13 ورځو سرګندونو سره، له دې چې هغه یو رسمي بیان نه و، هغه صرف په پاکستاني رسنیو کې راغلی و،
از بیلا مجاهد نما خپل تاسو کو ناغه خو ما خپل زور دریزو چې پاکستانی طالبان تل تنشتو خاور چاته یادت استعمال نور دا مخکینی حکومتونو کول لیکن ګوره زنه حقایق داسې زره دغه انکار نشم کولې چې اوسامه بن لادن په پاکستان کې نه دی مړ دغه انکار نشم کولې زره دین انکار نشم کولې چې طالبانو په خوانی امیر مولا اختر منصور په بلوچستان کې نه دی وجل شي زه انکار نشم کولې ځکه دا کارونه شوی دي افغانستان نو د خلکو ذاته وقو په پاکستان کې وی چې د پاکستانی طالبانو مشر مولا فضل الله په کونړ کې وجل شوی دی دا او د داعش د دې سیمې مشر په خوانی پاکستانی حافظ سید خان په ننګرهار کې وجل شوی دی ګوره لکه زه دا باس نه کومه لیکن چې کوم شیان حقایق وی زه منم نو زما به یو توقع او هیله وی چې بل غاړه هم منی پاکستانیانو دا دریز دی چې پاکستانی طالبان په افغانستان کې دي هلته نه فعالیت کوي هلته موجود دي طالبان نه منی پخوانی حکومت به نه منل لیکن سورج وړاندې چې پاکستانی طالبانو پخوانی مشر داغه مړی و مندل شو په ننګرهار کې او په کونړ کې به ښخ شو مفتی خالد بلتی په نامه باندې چې د پاکستانی طالبانو غویان دونه ګوره د پاکستان سره خدای تشویش تا او زما نظر داره چې په دې خبرو کې به دا یو موضوع وی نو زه نه تړم چې زه نه تړم لیکن دا خو د پاکستانیان دا خبره کوي درس خان صاحب اوس ک یو موضوع دا شي چې په دې باندې خبرې کوي نور د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اړیکو درغولو په خاطر باندې دا چې اوس نوې سرپرست حکومت د اسلامي امارات او لا هم د پخوانه لانجې شته ده تاسو ځینې حقایق ته اشاره وکړل زبر د دې ترڅنګ چې تاسو هغه موارد ذکر کړ زبا په کونړ باندې د پاکستانی راکټو بریدونو یادونه هم کوم چې وخت نا وخت چې کله زړه وغوړي نو په کونړ باندې تو غندي وشتل کیږي د موارد تم هم به اشاره وکړو خو څنګه اوس دا حل کېدای شي د دوانو لورو ترمنځ اوس موید یوسف څومره کولای شي چې د افغانستان اسلامی امارات سرپرست حکومت سره په ځینو مواردو کې موافقه وکړي تر څو دا لانجې حل شي بالاخره دواړه لورو ته ادا دا ده چې د یو بل مخالفین د یو بل په خاوره کې دي اول که ستاسو راکټونو ته لاړ شم په کونړ باندې بالکل غلط کار دی پاکستان حق نه لري چې پاکستان خپل چې کله دا خبره کوي چې دا نړیوال دا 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 نړۍ رخوا منل شوی پوله دا سرحد دی نو په هغه حیثیت باندې بالکل حق نه لري چې دا کارو کې چې کونړ باندې راکټو ځکه چې بیا افغانستان تم دا حق دی په اسلامي امارت او طالبانو تم دا حق دی چې په پاکستان باندې هم راکټو وي بالکل حق لري او دا د پاکستان د هغه وعدو ژمنو خلاف هم کار دی چې کله تیر حکومت سره د ډایلاګ او د مذاکرې او د مکالمې په یو میکانیزم باندې یو سیستم باندې د موافق شوی وو هغه ته به اپپس وي او بیا چې کله د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر په کابل کې وو په موجوده حکومت کې په اکتوبر په 28مه نو دواړو غړو په هغه باندې اتفاق کړو چې هغه میکانیزم با چې کوم د محترم اشرف غنی صاحب د وختو په هغه بزو او پاکستان هغه چې کوم اصول په هغه اصول کې یو دا همو د راکټو خبر مثلا راکټ پکې نه خو لیکن د دواړو باندې یو بل د حاکمیت او د ځمکني تمامیت او د هغه احترام لري نو پاکستان دا کار کوي غلط کار کوي پاکستان د دغه اصول خلاف ورزي کوي سرغړونه کوي او د مخکې نه چې یو نظام موجود دی او په دغه میکانیزم کې 15 ګروپونه دي او 15 ګروپونه کې یو د استخباراتو دي یو د فوجي افسرانو دي نو ولې پاکستان بیا کړه پاکستان یو شکایت وی هم بلارشتا نو دا غلط کار دی دا غیر بالکل د افغانستان سره ملګری او دویم دا یو بل نه بس غواړي او موقع او دا خو اول نن اولنې ورځ ده او دا نه صرف چې پاکستان غوښتنی دي افغانستان هم دې غوښتنی دي ته طالبان هم دې غوښتنی دي طالبانو کو ازغن تر د زنه برخو نه لړکو نغي خدا خبره کړل د افغانستان نه خورن تیر شوی دي پاکستان باغې منه چې په خپل پاتې شوی دي پاکستان دغه د طالبانو او د مخکیم خبره ودا کیده دا نه چې اوس طالبان کوي لیکن طالبانو لري کو ننګرهار نه د نیمروز نه او د کندهار دی زنه برخونه او ټیک کاری کړی دی بل چا حق نشته چې هغه په یو بل هیواد کې لاړ شي او یا دیوال او یا دغه رنګ تار تیر کی نو بهرحال لیکن د خبر ګوره خبرو نه بغیر خونه کیږي کی اوس اړې د مخالفت وی چې نه خبرې نه کیږي یوسف دې ناراضي په طالبان دې ناراضي نو دا خو بیا نه کیږي نو جګړه هم حل نه دی جګړه خوش وي شل کاله وسو شو امریکایانو لسکاره شاو خو ده
شورویان وال د مجاهدینو خپل منځي جګړې نو هغه حل راو بس خبر ته وبکې نستر غواړي بیا هم را ګرځو تمکیګو په چې بل اخر څنګه ورته حل لار پیدا کړي شي دانسب که زما غږ درځي نو تاسو مخکې د فاطمه سي په خبرو باندې یو څه موافق کوي ورسره د فاطمه سي په خبرو سره اما اوس خبره ده چې د ډیورن اغزن تار هغه ستونزه ده چې د پاکستاني لور او د افغانستان ترمنځ له کلونو راهیسې دا ستونزه پرته ده خو ستاسو په نظر آیا دومره زر کیدای شي چې دواړه لوري بالاخره یو موافقې ته ورسي په داسې حال کې چې افغان لوری دا کرخه اصلا نه مني مننه په معذرت جناب بس مخکې تاسو به هم سلامونه طاهر خان صاحب ته او فاطمی صاحب ته او د ستاسو لیدونکو ته زه په دې نظر باندې یم زه اول خپل تفسیر تکمیل کوم د فاطمی صاحب خبرې د یوسف په عقل باندې ډېرې دقیقې دي دا ډېر یو پوخ زبردست او قوي ډیپلوماټ دی چې په پاکستان کې ډېر کلیدي نقش لري او ډېر تنګ رابطه د امریکایانو سره لري خو یو خبره دا ده چې امریکایان فعلا ضرورت دا نه لري چې خپل پیام د یوسف د طریقه څخه طالبانو ته ورسي امریکایان ډېر تنګ رابطه د طالبانو سره لري او همیشه ارتباطات ورسره لري او خپل پیام را رسوي خو د یوسف پیام دوه خبرې د ځان سره ډېر اساسي لري یعنی هغه خبره دا ده چې د پاکستان اساسي مشکلات د طالبانو سره چې غواړي مطرح کړي یوسف دا وایي چې موږ د امریکا حمایت د ځان سره لرو یعنی بایدن ادارې سره د نسبت په طالبانو سره امریکایان د پاکستانیان ډېر نږدې دي په دې لحاظ سره یوسف دا پیام ورته رارسوي ولی اساسي مشکل دا دی چې فعلا پاکستان حکومت د طالبانو سره خورا ډېر مشکلات لري چې په څو ټکو کې درته بیان وایي د دیورن مسله چې تاسو یاد کړه د دیورن مسله یو تاریخي مسله ده نه د طالب حکومت نه مخکنی د اشرف غنی حکومت او نه بل هر حکومت چې راشي د دیورن پر کرخې باندې چې یو عمومي رفراندوم ونسی د دواړو خواو طرف نه هیڅوک دا تصمیم نسی نیولای چې د دیورن کرخه په رسمیت وپیژني یا د اغزن تار اجازه ورته ورکړي یو دوم اساسي مشکلات د پاکستان د حکومت د طالبانو سره دا دي چې د پاکستانی طالبان چې د اشرف غنی په حکومت کې هم په افغانستان کې فعالیت درلود او د دې بخوا د مرز څخه هلته به دوی تله عملیات به اجرا کوله فعلا هم په نورمال ډول سره دا عملیات اجرا کیږي او دا پاکستان ته خورا شدید ګواښ دی د پاکستان حکومت ته یعنی ساس هدف ده چې دغه وروستۍ حمله پاکستان یو څه وارخطا کړی که څنګه بالکل وارخطا کړی دی دا خو اسلامي امارات دا خبره ردی ګوره دا د فلم سر دی اساسي مسله دا ده چې د مودل سازي د افغانستان چې نوې حکومت چې راغلی دی د امارات تر عنوان لاندې د پاکستان طالبان دې ته هڅولې دي چې عین سیستم باید دوی په پاکستان کې راوړي دا سیستم د پاکستان حکومت ته خورا خطر دی او پاکستان حکومت چې هر څومره سیاستین پر دې باندې تبصره وکړي پاکستان دغه سیستم نه غوښته چې طالبان تمام قدرت ونیسي په افغانستان کې دا چې ټول وایي چې مثلا دا د پاکستان په خوخه راغلی بعضې په غلطه مطرح کوي چې دا د پاکستان پنځم صوبه کېږي شپږم صوبه کېږي او دا کېږي او دا خبرې دغه نه دي دا شکل پاکستان ته یو خطر دی پاکستان خپل د حکومت اړنګې دي تاسو ولیدل طاهر خان خپویږي مثلا دوی دانش سبو بخښ او بخښ تاسو دلته څو مورد مطرح شوم مثلا اوس امریکا غواړي چې د موید یوسف په مرسته باندې خپل هغه روابط د طالبانو سره ورغی یا پراختیا ورته ورکړي کنه د پاکستان روابط موید یوسف غواړي چې د پاکستان او افغانستان روابط سره درست کړي اوس په دې کې کم یو اصلا لومړیتوب کم یو ته ورکړي خپل روابط جوړي کنه د امریکا روابط نه نه موید یوسف د امریکا د روابطو د پاره نه دی راغلی امریکا روابط د طالبانو سره مطلقا په بحث او مبایزي او مذاکراتو کې د راکړه ورکړه سره دوام سره لري په بعضې خواستې امریکایان لري بعضې خواستې طالبان لري هغه نشست خور
موهید یوسف چې راغلی دی مطلقاً د پاکستان اندېښنې د پاکستان مشکلات د پاکستان روابط د طالبانو سره د پاکستان اندېښنې د امارت سره چې د دوی د طالبانو سره څه همکاریانې او څه دغه کېدي دا شی غواړي د طالبانو سره راغنده مطرح کړي. که تاسې غواړئ چې د پاکستان حمایت د ځانه سره ولرئ، که تاسې غواړئ چې موږ تاسې ته لابیګري وکړو، که تاسې غواړئ چې موږ خپل نیک روابط تاسې سره حفظ کړو، دغه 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 مسایل باید تاسې په نظر کې ونیسئ. د ازغن ته د ملا یعقوب ډېر څرګند ټویټ چې کړی و داس وښودله چې مطلقا امارات اسلامي د پاکستان پر دغه عمل کرد باندې چې مخکې دوی کوم معاهده د ډاکټر صاحب اشرف غنی سره درلودله پر دې سره مطلق مخالف دي او دا نه پرېږدي. بل خبره اساسي دا ده چې طاهر خان صاحب پوهېږي فیض چې دوی راویستی د پېښور مسؤلیتو کې ورته ورکوي دا یې په څه خطر د ایس آی څخه لیرې کوي دلته راویستی په هغه نیکو روابطو چې د مخکې نه درلودلې د پېښور او کویټې مسله فعلاً پاکستان ته ډېر اساسي ارزښت لري. هلته هغه شورشونه او هغه حالات چې په آینده کې متصور دي دوی غواړي چې تدابیر ودې ته باید ونیسي، نه غواړي چې دا مشکل تر دې نه هم پیشرفت وکړي. نو زما نظر دا دی، زه نظر مې دا دی چې د موید یوسف چې راغلی دی دلته د طالبانو سره په څو کلیدي مسایلو باندې او دی غږیږي او ډیر دی مخفیانه ناستې لري او دا مخفیانه ناستې احتمالات لري چې د ډیرو نورو سیاسیون چې په کابل کې پاتې دي هم دا مسایل ورسره مطرح کړي چې د طالبانو کې لابیګري وسي د پاکستان د پالیسي په هکله باندې او د پاکستان ته داسې یو زمینه مسایل دي چې هغه اختلاف نظر چې د طالبانو او پاکستان په منځ کې وجود لري هغه مسایلو باندې باید بحث وشي او هغه ته باید د پای ټکی پرېښودل شي. درست. خود دې وضعیت نه دانش صاحب خپله د افغانستان سرپرست حکومت اسلامي امارت څه ډول ګټه اخیستی شي؟ هغه څه چې فاطمې صاحب اشاره وکړه دغه کوم کس چې راغلی موید یوسف افغانستان ته یو ځیرک کس ګڼل کېږي، مقابل لورې ته باید هم دغسې یو څوک چې بالاخره دیو سره یو ښه ډیل یو ښه معامله وکړي، داسې نه چې لکه په تېرو کې چې کومې معاملې شوې وي هغه ټول د افغانستان په زیان باندې وي، د افغانستان په زیان بلکې د دواړو هیوادونو د اړیکو د لا خرابتیا سبب شوې. ستراتیژیک موقعیت همیشه دا خودلی دی چې دنیا او زموږ همسایګانو هغه هر څوک چې افغانستان ته راستوي که څه سفیر دی که څه کنسل دی که څه حیات دی هغه هغسې کسان انتخابیږي چې هغه د افغانستان په هکله باندې جدي مطالعات لري، د افغانستان د سیاست په هکله باندې، د افغانستان د آینده په هکله باندې، د افغانستان د ټولو مسایلو. دا خو مخکې زموږ حکومتونه او زموږ وضعیتونه وو چې موږ یو کمپیوټر کار راوړی و، رئیس د شورای امنیت مو کړی و، یو ترجمان مو راوړی و، رئیس د ریاست عمومي امنیت ملي مو کړی و، یو عادي سړی مو راوړی و، وزیر داخله مو کړی و. موږ سفیران ټول چې په دغه ملکو کې په دې همسایه ملکو کې دي هیڅوک حتی یو کلمه ډیپلوماسي نه ده ویلې، هیڅوک وړتیا د دې نه لري. اما دا همسایهګانو ټوله تاسې یقین او باور وکړئ چې د ایران هر سفیر چې دلته راځي هغه حتی اقل کلونه کلونه په اطلاعاتو کې کار کړی دی، د پاکستان هر سفیر چې راځي هغه کلونه کلونه په ایسای کې کار کړی دی، په استخباراتو کې کار کړی دی، وړه د ترکمنستان، ازبکستان، تاجکستان، د روسیې، هند و دا کسان. ولی موږ دا شان په حکومت کې په نظر کې نه ونیولې. زه ستا د بحث سره موافق یم چې موږ فعلاً په امارات اسلامي په حکومت کې د هغه یوسف په سطح باندې دغسې سړی نه لرو چې د دوی سره نیغ په نیغه باندې کینی پر اوضاعدانه واخلو بیا به هم تاسو ته راوګرځو. درنو لیدونکو دې برخه کې لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو. تاسو د سار پروګرام دوام کوئ. د دانش صاحب خبرې مو واورېدلې. ورځو وار د فاطمې صاحب دی. فاطمې صاحب، کمدا پوښتنه تاسو نه مطرح شي چې آیا په اسلامي امارت کې داسې څوک شته چې بالاخره د موید یوسف د پاکستان د ملي امنیت سلاکار سره مخامخ کینی او بالاخره
یو فکری او بل اخر د سیاسي توافق ته سره ورسیږي چې حداقل پسیمه کې او په دې جغرافیا کې د امن سبب شي د افغانستان او پاکستان ترمنز د داسې امن سبب شي داسې امنیتی تړونونه چې بالاخره هغه لار هواره کې اقتصادي تړونونو ته داسې یو څوک شته دی دې لوري ته او بخی جری صاحب زمانه مخکې د سعیدی صاحب حق نه و چې صحبت یې کړی وی سعیدی صاحب تخنیکي ستونزو له امله ونه شو کولی چې برنامه کې راسره وصل شي قدرمن ډاکټر صاحب حق دی هغه ما چې بیا خبر نه ده رازم دې ته تاسو ویلې آیا طالبانو کې داسې څوک شته د علمي د لحاظ نه د تحصیلي د لحاظ نه په طالبانو کې د موید د سعید د پایې څوک نشته دی مګر هم که موږ د طالبانو تاریخچې ته وګورو د طالبانو که چیرته په تیر حکومت کې مو دی چې چیرته تلل او کېناستل دی په د مذاکراتو کې او صحبت کې دی ډېر تکړه دی دی پښتنو هغه جرګی سیستم باندې چون عاد پوهېږي دی پوهېږي څه رقم بحث وکړي او د دې بله بلګه ډېره غټه دا ده چې موید یوسف که څومره غټ سړی هم شي خو بیا هم د امریکې شاګرد دی نو امریکایانو ته خو نه شي رسېدلی خو بل دا دی چې زلمی خلیزه چې په دوحه کې معاهده کوله د سره اته لوی نیګوشیټران او پی ایچ ډي ډاکټران ورسره ناست وو او د طالبانو خواته یو هم پی ایچ ډي ډاکټر نه و مګر هم تاسو ګورئ چې دا قرارداد باندې ویل کېږي چې دا کوم قرارداد طالبانو کړی دی دا به دې باندې به دېرش کاله پس ډېر لوی کتابونه ولیکل شي چې څنګه طالبان وشي کولی چې د امریکې دغه لویو ټیټرانو ته ماته ورکړي او داسې یو قرارداد ولیکي چې هغه ټولې دی په ناپه باندې معنا دا چې ستاسو خبر نه دا معلومیږي چې یعنې موید یوسف اصلا دې طرف ته د اسلامي امارات د چارواکو سیال کېدی هم نشي دی په جرګایي او د سیاسي نقطې نظر نه دغه خپله ځکه دا مثال تاسو درکړ چې دغه معاهده چې د امریکایانو سره وکړه دا د یو غټه بلګه ده چې خپله ځکه چې زه د پاکستاني میډیا د پخلم تاسو ته وایم چې تاسو د پاکستاني دغه چې وګورئ ویلاګونه وګورئ اکثرا تحلیلګران دا وایي چې باید د پاکستان چې مونږ دومره وي چې اویا کاله کېږي مونږ لوی ترینه ډیپلوماسي لرو او ډېر لوی پوه خلک لرو لکه مخکې دانش ته ویلې چې هغې اکثرا خلک چې دي یا په ډېر لوی تحصیل کرده دي او بیا استخباراتي دي مګر دوی وایي چې دوی باید د طالبانو نه لاړ شي زده کړي چې څنګه سره دي چې پاکستان ویلې په دوی باندې زموږ ډېر اثر دی او لاس دی دوی زموږ نه لرې د امریکایانو سره کېناستل او په داسې یو معاهده او موافقې ته ورسېدل چې هغه پاکستان په هغه باندې اصلا بوی هم نه وړي چې دا څنګه ورسره وشو نو دا ښکاره خبره ده چې دلته موږ ته دا یره نه ده په کار چې موید یوسف به دومره تکړه وي چې دا به متقي صاحب سره کوم چال لاړ شي یا کوم بل یو سره طالبان الحمدلله په دې شي کې ډېر تکړه دي او دې شي نه زموږ مونږ یادېږي ملا رباني چې د افغانستان د تیر امارت اسلامي مشر و دی چې پاکستان ته راغلی و او بیا پاکستان کې هم وژل شو ځکه پیچکاري ورته وکړله دی چې کله پاکستاني مشرانو سره په هغه زمانه کې ناستو خبرې کړې وې دا چې د دې مرګ تصمیم هم ونیول شو د ایسای د خوانه علت یې همدا و چې دې دومره قوي نیګوشیټر وو چې خپل پاکستانیانو ویل چې څومره غټ قوي نفر ورسره راولو دی په استدلال کې ډېر قوي دی یعنی ملا رباني خوده چې دی په استدلال کې او په سیاسي خبرو کې ډېر قوي دی او هماغه علت و چې هغه تن نه ورکوه او هر خبرې کې به یې ماته ورکوله اخر پاکستان کې د وینې د سرطان په بهانه پیچکاري ورته وشو او ووژل شو نو خبره دا ده چې دا موږ ته داسې بلګې شته دی چې طالبان په دې کې ډېر تکړه دي زه راځم یو څو ټکه د تایرخان ته هغه باندې زه غواړم خپل هغه تبصره وکړم اګر چې تایرخان ویلې چې زه د نور په خبرو تبصره نه کوم خو دا دپاره کوو چې هر یو زموږ او تاسو چې خپل کوم موقف یې وایو زموږ اورېدونکي هغه اوري او که چیرته د هغې کاونټر مباحثه ونه شي خلک فکر کوي چې داخل چې څه وویل چې دا حقیقت دی نو د هغې کاونټر ارګومنټس لپاره د هغې جواب دا لازمي ده تایرخان وویل چې پاکستان امریکا ته اړتیا نه لري زه وایم چې که اړتیا نه درلودلی نو افغانستان به وخته په رسمیت پېژندلی وی ځکه چې که دوی دا ادعا کوي چې افغانستان کې چې دا کوم جنگ د امریکې په مقابل کې ګټل شوی دی دې کې موږ وو او زموږ لاس پکې و او دا امتیازات موږ ته هم راځي که د امتیاز دعوه لري نو په رسمیت باندې ولې نه پیژني دویم دا دی که زه اړتیا نه درلودلی تاسو پوهېږئ چې خپل میدان هوایي به یې نه ورکوئ فضایي حدود اجازه به یې نه ورکوله د ای فی ټی اف
د فشارونه دي اقتصادي فشارونه دي د آی او ام فشارونه دي ورلد بانک فشارونه دي په پاکستان باندې او دا ټول هغه شیان چې امریکا د پاکستان مقابل کې استعمالي دي ترامپ او عمران خان خود دوه جوکرانو چې ټول دنیا په دې پیږي چې د دې تاسو ګنا امریکای کې ګوره ترامپ ته چا د دومره ارزښ ورکاو او نه عمران ته په پاکستان کې څوک دومره ارزښ ورکړي پاکستان ټول لوبه دی پاکستان د نظامیانو لاس کې ده هغه د سړی راوستې دی اوس په خیمانم دی لارې دی وټولو نه لري چې څنګه د لری کې ترامپ لري شو خدای تر اوسه دلته پاتې دی د موئید صاحب دا ویل چې یوسف دا خبرې چې کړې دي چې افغانستان د ترګریزو دغه مرکز دی دا ویل خپل ذاتی خبره ده ځکه چې ویل افغانستان نه په پاکستان باندې حمله کیږي دا د ذاتی خبره نه و دا د پارلمان د خارجه پالیسی په کمیټه کې دی بیان ورکړی دی او دا بیان په خارجه پالیسی کمیټه کې د پارلمان وړه خبره نه ده دا د پنهیس دی سکیورټی ایڈوایزر دا بیان ورکړی دی نو دا د ذاتی نشي کېدلی دا د نش د سره د امنیت سلاکار خبره کېدلی شي بل خبره دوی دا خبره وکړه چې افغانستان د پاکستان په مقابل کې استعمالي کې خو طالبان نه مني خیر دا هغه پالیسی ده چې درې څلوېښت کاله پاکستان درلودله او هر وخت چې افغانستان کې به هر څه عملیات کېدل دوی به ویل چې د پاکستان په دې کې لاس نه لري دا د افغانستان داخلي مسله ده بس هر زمغو تاسو مشر تاسو وګورئ دا درې څلوېښت کالو کې نه رئیس جمهوران راغلي دي نه واره هم دا ویلي چې پاکستان تعهد کوي تعهد باندې خپګ دي خو فاطمه صاحب اوس د دواړو لورو ترمنځ ګټې مهمې دي د صداقت موضوع دلته څومره مهمه ګڼل کېدی شي سیاست کې صداقت ډېر مهم دی ځکه سیاست خپله کاذبه لوبه ده او که دې کې صداقت راشي نو هغه لوبه ډېره ډېر اوس اروپا کې وګورئ اروپا کې تر څو کاذبانه لوبه وه دوه جهاني جنګونه وشول دوی صادقانه خپل په منځ کې کېناستو تعهد یې وکړ چې پس له دې به زه ته یو بل ته په بده سترګه نه ګورو زما ستا خاوره به یو د بل په خلاف نه استعمالېږي او دا تعهد یې وکړ چې اروپا به د درېیم نړیوال جنګ مرکز هېڅکله نه که چېرته بیا ګټې په جنګ کې که چېرته ګټې په جنګ کې بیا څنګه امکان لري چې یو بل سره سوله وکړي موضوع که پری دوری شم داد افغانستان و پاکستان موضوع تا افغانستان که چون گته ده پاکستان پا ده سوله که نشته ده خکاره خبره ده شاقه سوله نکهی یعنی په ظاهر راضی کومک هم در تراوری کینیم ده غصه در سایدوائزر هم رالیگی خواگی خواگی خبر هم در تکهی خوچه کم زیگه گوره که پاکستان واقعا من سر سیاست صادق هوای او سیاست نه کوله نو پاکستان باید وخت اسلامي امارات په رسمیت پیژندلای وای دوی ګوري اسلامي امارات په رسمیت نه پیژني دوی څه مشکل لري چې نه پیژني ډیپلوماټان ورته ومنل دغه کونسلران ورته کینول په ډیپلوماټي دغه کې راضي وزیر خارجه راضي کینی رئیس دی ایسای راضي کینی سلاکار دی امنیت راضي کینی خی خوکی خبرې کوي په کانفرنس په اسلام آباد کې دایره ای په کانفرنس کې زموږ وزیر خارجه ته د خبرو حق ورکړي خو چې چوکۍ ده بیا هغه چوکۍ افغانستان ته نه ورکړي شاته ورته نورې چوکۍ ګانې اچي بیا ورته دلته کینه دا هغه شیان دي چې دا د پاکستان د دوګانه دریز خی نو چیرته که په طالبان دا د پاکستان دوګانه دریز فاطمه صاحب آیا موږ په هغه موقف کې په داسې حال کې چې لا هم د اوسه پورې هیڅ کوم هیواد د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت نه دی پیژندلی بیا د دغسې یو هیواد سره چې تل مثلا ستاسو په وینا دوه ګونی چلن یې کړی دی آیا موږ د دوی سره هغه خپلې غوښتنې مطرح کولی شو او په داسې موقف کې چې خپلې غوښتنې پې ومنو غوښتنې منل او نه منل دا د طرفینو خپل مسله یي ځکه دا حتمي نه ده چې تاسو چا سره کینئ خپلې خبرې وکړئ هغه یې ټولې ومني سیاست همدا دی چې خبرې به کوئ خبرې درته کوي کوم یو چې مشترکه مفاداتو کې او په زیاته د خپل د دقیقا زما اشاره همدې موضوع ته ده
بله نو دی خبری او بل تکی خپل ضرورتونه وی هغه خپل کسنګ تایخان چې ویلې چې هغه خپل خواسته دی تمخ کې دی طالبان خپل ورته دی د طالبان خپل او به خچ تاسو خبر قطع کوم خو اوس اسلامی امارات به د پاکستان غواړي او پاکستان به د اسلامی امارات نه څه غواړي د پاکستان غوښتنه هم واضح دي پاکستان یو لوی غوښتنه ده چې په هیڅ صورت هندستان په افغانستان کې بیرته بیان لار پیدا نه کی د کم خاردار سیم چې دی اچول د سره غرض و نشي بل دا چې طالبان چې کومه پالیسی ګانی وړي هغه د پاکستان خلاف نه دي پاکستان سره نږدې که چیرته د طالبانو کوم ټی ټی پی حرکت په افغانستان کې د کډال ته موجوده د دې مشران مونږ ته راوس پارل شي او د دې اجازه ورنه کړل شي د افغانستان نه پاکستان ته مداخله داخل شي او البته خپل عملیات وکړي د دې غوښتنې دادي د امارت اسلامي غوښتنې دادي چې د امارت اسلامي په رسمیت وپیژندل شي دوی هم په خپل هغه پالیسيګان چې کوي په دغه پاکستان مداخله کوي په رسمیت څنګه یو د پاکستان د خونه په رسمیت وپیژندل شي نه خو د پاکستان سره چې خبره کوي دغورته نه شوی اجتماع په امریکای په رسمیت وپیژنه امریکای سره خو د امریکای خبره کوي چین سره به د چین پاکستان خو دومره صلاحیتکار نه دی کنه چې موږ هغې که بیا موږ پاکستان ته وایو چې خرماته ته په نور دنیا هم په رسمیت وپیژنه نو دا خو ښکاره خبره شي دا کوم تهمت بیا راځي چې طالبان د پاکستان دغه دی او دی ولې موږ ته پاکستان موږ ته درست دی یو لابیګري به وشي کوله که موږ ته خواهش وکړو مګر هم خبره دا ده چې پاکستان سره به موږ خبرې د پاکستان په سطحه کوو پاکستان سره موږ پلې چې موږ ورته وی چې تلاش امریکای ته موي چې ما او بيجنې لاش چین ته موي چین سره به په خپل کېنو امریکای سره به په خپل کېنو روس سره به په خپل کېنو او دا صلاحيت الحمدلله لرو او دا کار کولی پاکستان ته ضرورت نشته چې موږ ته دې کلا بيګري وکي څنګه چې عمران خان ویل چې افغانستان مسلکی غړو ته ضرورت لري او دې په جدي رات کړل او ډېر ښه کار وکړ ځکه دا مسلکی کسان مسلکی نه دا ټول د استخباراتو کسان راځي او افغانستان د نننه لکه دې موریانه غوندې خوري نو خبره دا ده چې موږ پاکستان باندې خو اگر ټول اعتماد خو نشو کولای د هغې خپل ذاتي مفادات دي نیشنل انټرست دی زموږ خپل دی موږ که غواړو چې موږ وایو د امریکې نه ازادي واخیستله دا افتخار لرو نو موږ څنګه کولی شو د یو بل داسې یو مملکت چې خپله ډوډۍ ته خپله هغه مایران دی دومره قرضدار دی چې خپل قرض نشي ورکولی دولس میلیارده د هغې صرف سود دی چې دی ورکوي د خپل قرضونو یو سل پنځه میلیارده قرضه ده بودیجه شاته ریزرو په 12 میلیارډ ده در حال چې د خوري د اساکر د اردو مصرف 12 میلیارډ ډالر ده نو 12 میلیارډ ډالر مصرف د اردو د 12 میلیارډ د ریزرو ده مصارف نو خبره ده چې موږ په پاکستان باندې انحصار نشو کولای او پاکستان دومره صلاحیت او قدرت نه لري درسته زمونږ په بهتر حالت کې ده مګر هم دومره نه ده چې موږ هغه باندې انحصار وکړو موږ کولای شو په آزاد توګه د نورو مملکو سره خپل روابط په خپل اصول کو او خپل لار زیاته من فاطمه صاحب تاسو ته به هم راوګرځو کو فرصت باقی و دانه صاحب اوس خبرم ده چې په څړول یو موقف کې چې بالاخره د پاکستان منګه هم څو غواړو چې د افغانستان په ګټه هم تمام شي نه دا چې یوازې د سیمې هیوادونه او د نړۍ هیوادونه دي یوازې د ځان په ګټه د افغانستان نه استفاده کوي او هغه د ضعف نقطې ته په کتو سره خو هغه ادعا ته هم په کتو سره چې اسلامي امارات وایي چې دوی به په خپل دریځ باندې ولاړې ډیورنډ کرښه نه مني بلاخره دیو هم خپل یو دریز لري اسلامی امارات تاریخی مسائل باید تاریخ ته پریدو پر تاریخی مسائل باندې باید ریفرندوم وسی پر تاریخی مسائل باندې باید ولس تصمیم ونیسی تاریخی مسائل اصلا د بحث موارد نه باید وګرځي د دیورن کرسه پیلا نه د طالبانو حکومت د صلاحیت لري او نه هم د افغانستان ملت د طالبانو سره منل شي خو ا پاکستان زمونږ یو اګوانډی دی زمونږ سره غټترین او مرز مشترک لري د پاکستان سره نیک روابط د افغانستان په نفع باندې دي مونږ مجبور او مکلف یو چې د پاکستان سره نیک روابط د ایران سره ولرو پاکستان سره ولرو ازبکستان سره ولرو ترکمنستان اما منافع یا تعلقات پر اساس د منافع دو طرفه وسی منافع ملی باندې باید استوار وسی منګه هم کوای سو پاکستان مونږ سره کپتر تجارتی باخ کده هم ډیر خصمانه سیاست لري کپ سیاسي باخ کده هم ډیر خصمانه سیاست لري کپ جهانی ساته هم ډیر خصمانه سیاست لري مثلا
په اقتصادي بخش کې دوی همیشه خپل مرزونه پر مونږ باندې هغه وخت بند کړی دی چې زمونږ تازه میوه باید وارد شي دغه ته و پاکستان ته. اکثرا زمونږ تجاران اقتصادي ضربې لیدلې دي، اکثرا زمونږ مال خراب شوی دی. مونږ که د دنیا سره د کراچي د بندر نه استفاده کړې ده، په میاشتو میاشتو زمونږ موټران د مرز هاخوا ته ولاړ دي، محصول یې په غلط ډول باندې کېږي، ترانزیت ته صحیح اجازه نه ورکول کېږي. دا مشکلات چې پاکستان همیشه واضح کړی دی په سیاسي او جهانی سطح باندې، پاکستان همیشه تلاش دا کړی دی چې د افغانستان بهرنی پالیسی د هند په مقابل کې باید د پاکستان په خوښه وسي، چې دا خلاف د جهانی نورمو څخه دی، دا خلاف د استقلال دی، دا خلاف د دې مسایل دی. پاکستان باید دا نامشروع توقع ارګز د هیڅ حکومت څخه د افغانستان ونه لري. مونږ پوهیږو د هند سره مو مناسبات، مونږ پوهیږو د پاکستان سره، د چین سره، د هر چا سره. پاکستان په دې مسایل باید مداخله ونه کړي. بل اساسي مسله دا ده چې پاکستان نه باید همیشه مرکز د افغان د هر حکومت د مخالفینو مرکز وګرځي. پاکستان فعلا هم دا تلاش کوي چې د طالبانو مخالفین باید په پاکستان کې وروزل شي او په پاکستان کې باید همکاري ورسره وکړي. نو په دې لحاظ باندې زه دا ویلی شم چې پاکستان باید متقابل شی چې موږ نه غواړي په هغه شکل باید موږ سره هغه حرکت وکړي. پاکستان سیاست چې ISI او د پاکستان فوج په کنټرول کې لیولی دی، طاهر خان باید ما سره موافق وسي چې پاکستان تجارو په میلیاردو ډالر خساره لیدلې ده. په میلیاردو ډالر پاکستان د آسیایي میانه سره چې باید تجارت او بزنس درلودی، دوی خساره لیدلې ده. دلیل یې دا دی چې د پاکستان ملکی اداره د پاکستان سیاست نه وځ کوي. د پاکستان سیاست ISI او د پاکستان د ستاسو حل لار همدا ده ښاغلی دانش. زه وایم چې مطلقا دا شی باید په نظر کې ونیول شي، متقابل روابط باید وشي، افغانستان ته باید یو مستقل حکومت په سترګه باید وکتل شي. هر حکومت چې وشي هغه ته باید دوی وکتل شي او پر اساس د منافع اولیای ملی دا موږ د ملک او خپل د ملک پر اساس باندې او د ګډې منافع پر اساس باندې تصمیم ونیول شي. یک جانبه تصمیم د افغانستان خرابېده، د افغانستان به بربادي، د افغانستان د بد وضعیت دا د پاکستان په نفع باندې نه دی. د یو ښه مرکزي حکومت، یو قوي مرکزي حکومت، یو صلح امنیت دا د پاکستان د خلکو په نفع باندې دی. افغانستان یو جیوپولیټیک موقعیت لري. د پاکستان د اقتصاد لپاره افغانستان ډیر مهم موقعیت لري. د دې مهم موقعیت څخه په غلط پالیسی باندې باید ناوړه استفاده ونه شي، باید ښه استفاده وشي چې پاکستان خپل واده وشي. ډیره زیاته مننه دانش صاحب. خان صاحب، اوس پاکستان تل د افغانستان د یو بد ګاونډ په توګه یاد شوی دی. پوښتنه هم دا ده او د حل لار هم تاسو نه پوښتنه هم دا کوو چې څنګه کیدای شي چې پاکستان د افغانستان یو ښه ګاونډی ثابت شي او بالاخره دغه پرته لانجې چې دي، هغه موارد چې مخکې ورته مونږه بحث کې اشاره وکړله، دا لانجې څنګه حل کولی شي، یا په اوږدمهاله کې یا په لنډمهاله کې، او دقیقا په لنډمهاله کې موید یوسف څه کولی شي، کوم ستونزو ته د پای ټکی کېښوستی شي؟ یو خول بخنه غواړم په منځ کې زه لږ حاضر نه شوم، نو دې کې خو شک نشته چې د پاکستان او د افغانستان مابین اړیکې او تعلقات اکثر د فشار لاندې وي، یو ناباوري وي وا اوس هم موجود ده، او لکه دې نه خو انکار نشي کېدی. لیکن د حل لارې خو همدغه ده چې یو بل ته احترام، د ټولو لوی خبر دا ده. او اکثر افغانستان کې نه بلکې په پاکستان کې هم چې کوم ملتپالې ډلې دي یا سیاسي ډلې دي نورې هم، هغوی اکثر دا خبره کوي چې افغانستان حاکمیت، د افغانستان اقتدار اعلی هغه د پاکستان ومني. دا خو یو غوښتنه شوې ده، لیکن پاکستانیان حکومتونه او بیا ادارې خو یو بل نظر لري. نو بنیادی همدغه ده چې افغانستان یو آزاد خپلواک هیواد دی. افغانستان حق لري چې چا سره اړیکې لري، څنګه اړیکې لري، څنګه تعلقات لري، بل یو هیواد سره د پاکستان دا حق نشته چې باغه موضوع باندې خبر وکړي. دا او دا او بل دا چې دا خو د پاکستانیانو د پاره اوس یو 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 چیلنج دی رنګونه ده چې څنګه د خلکو هغه، ځکه پاکستانیان کړه نه کړه تشویش لري چې پاکستان دومره څه کوي او هلته ښه نیت نه پیدا کیږي په افغان ولس کې.
لګوره زه د پاکستان بالکل هم دفاع نکوم زه اسیم د پاکستان د حکومت استاد نه ما چارواکی نه ما لیکن یو خو به پاکستانان ضرور یو توقع لري کنه د خپل افغان ورونه مشرانونه چې ډیر بد کارونه به لکه افغان څنګه چې دی ویل ممکن نه چې د ملمنو په نظر کې ډیر کارونه پد شي وي لیکن زه اوس خبر او شو کنه د میو خبر او شو د ټیک خبر او جنو پاکستان خو درې ورځې مخکې اعلان وکړ چې په جلغوزو باندې کم 15 سلويخ سلنه ټیکس وو مالیه وا پاکستان لغوه کړه د دې نه وړاندې په اوچ میوه په تازه میوه ماسیوا د مڼې نصیب نه پاکستان ټول چې کم وارداتي هغه ټیکس وو هغه معاف کړ زه دا نه یم چې پاکستان په دې باندې ستاینه وشي د پاکستان د تعریف وشي لیکن پاکستانان خو به دا ضرور یو توقع لري کنه ټیک د بد کارې ضرور وایا غلط کارې ضرور وایا او دا خو درست خبره ده چې د پاکستان او افغانستان کومه د ترانزیت مسله موافقه شوې ده هوکړه وا په 15 پیتم کال کې نولس او هغه نه ضرور پاکستان سره غنور کړی د پزنې وختونو کې خان صاحب تاسو کارونه خدا سره کړی د زم چې پدې هم وایا د آزاد خبريال په توګه چې تاسو ارتو ساري هم وایي چې او یرا دا یو کار دی خو که بله دا جرأت هم پکار دی کنه دا هم یو پکار دی چې بیا یو کس خوراشي په افغانستان کې دا خبره مو کیږي ها دې آزاد خبريال په توګه چې تاسو لکنو رئیس افغانستان او پاکستان کې مسائل ساري بلکې په سیمه کې ساري د افغانستان او پاکستان ګټه د دوانو لورو په نامني کې وا په جګړه کې وا او کنه په امن کې په نامني کې خو بالکل نه وا او ګرچا دا نظر وی زوسره ډیر په احترام به اختلاف وکم او ځکه دا خو یو عمومي نظر دی چې په افغانستان کې امن نه ویني په پاکستان کې باندې وی دغه شک نه ګوره یو خبره به وکم پاکستان کې افغانستان کې کوم عمومي نظر دی چې دا هر څه چې کیږي نو پاکستاني کوي پاکستان کې هم دغه ډول یو عمومي نظر دی اوس کوتي ته عیسائی به ایجنټ وې پنجابي ورته وې ګلخان ورته وې نو هغه هر سړی آزاد دي چې خپل رائے ورکی او کنزل کی کار سکی لیکن مونږ زنه کوم کنزل زه چاته نه وایم چې دا یو ته هغه دی لیکن پاکستان کې دا عمومي نظر دی پاکستان دلته پاکستانیان وایي چې دا اتیا تر لسیزو پورې پاکستان کې چا کلاشنکوف نه پیژنده پاکستانیان چې دا وی اتیا زرا دلته خلک وجل شوی دی په دې جګړه کې په دې امریکا سره چې کله پاکستان اتحادی شوی دی نو دا خبره دلته خلک کیسه چې په افغانستان کې کیږي نو ګور دا مسلې نه حل کی چې په افغانستان کې یو نظر دی په پاکستان کې بل نظر دی تاسو خو غوړی ته خبر او کا ناشته پکار دا خبره پکار دا مکالمه پکار دا ډیر زیاتمنه خاص او په جګړو باندې نه حل کیږي دا ډیر زیاتمنه کور کور ودان چون فرصت کم ده فاطمی سه ډیر سانه د دې تاویل او اول نه کثیر شو بل اخره د مسلې حل پڅ کې اینه د یو ټکه خو به ترخان ته ویم چې لاس بادام د خوړلې نه هي خواږی چې د لسمې تاریخي د نه د نور هیریږي دا برا سره منی رازو دې ته چې لار د حل داد چې چون موږ څنګه ترخان ویلې منګه او زه خپل پاکستان کې ما تحصیل ال تکړه لوشي عملته نام پاکستان کې یعنی موږ ډیر وړو مهاجر شولاړو لټو جهاد عملته و بیا پس لاغې نم چې کله افغانستان مازه فرصت کم ده فاطمی صاحب اقتدا چې خې کړی دی مګر هم د خو مقابل کې مداخله زیاته ده منګه یو هیله لرو سیاسي مداخله دې بند کی د دې د ټول خزم کو سر وستر ګدي دغه سیاسي زمنګ دا یو یو ورور دې بل ورور سره کې خکې خو چاړه خور ته پخېټ نه وای ک کم دقه چاړه ورته پخېټ وای نو بل ورور ورته چورو ته خپل خطر خراب کړ نو موږ دا وای پاکستان ته اخی کړی دی نو هغه خدي وساته چې موږ تاسو راماغه اماغه رقم در سره خو کو چې څنګه تاسو سره کړی دی دا بهیر نو نو د هند سره روابط د نور سره روابط دا زموږ حق دی پاکستان سره برابر روابط ساتو ان شاء الله خدای به دا روابط ښه کړي ان شاء الله ډیر زیات مننه دانه سب یو ډیر سنه به تاسو ته وخت درکو زه بالکل زه تا خان خبر سره موافق یم مونږ د پاکستان د خلکو سره هیڅ مشکل نه لرو ستاسو منندوی یو مونږ کلونه کلونه مزمږ میمان نوازی کړی دا مونږ حال ته راغلی یو مونږ حال ته ژوند کړی دی مونږ ته مظاهره کړی دی مونږ حال ته مهاجر لرو
مونږ چې باس کوو طاهر خان صاحب مونږ د آی اس آی پر پالیسیانو باندې باس کوو مونږ د فوج پر پالیسیانو باندې راځي چې نیک روابط ولرو راځي افغانستان په مصابده او مستقر حکومت ومني راځي راکړواړه خبرې سره وکړو خپل مشکلات په خبرو سره هاشم دانش سیاسي فعال ترکینا همدارنګ سیاسي فعال لندن نه خاغله سید بلال فاطمی او همدارنګ آزاد خبریال طاهر خان نام ډیره زیات مننه کوم چې په دې مهمه باس کې ګډونو کا خپل نظریات هم سره شریک راو په حال لارو را سره وغږیدل او په همدې سره د سار پروګرام هم پاتې رسیږي خوشبه